سلامونه موومنای د هوتکی پاسون د بنسرت اخودون کی میرویس نیک مور نازو انادر پیژنو هوتکی غورزنگ یو د استبداد زید او د شکلک زید غورزنگ وو چې په ارادي او متشکل دول را ولارشو پر مخ ولړ جواک او واک تو ور رسید او د هوا د خپل واکې دی وای بلکړه د دی غرزنګ پیدایش پایش او دوام د ګډو فکرونو مغزونو او ګډو یونو نو ګډو ثورو او میډانو محصول دای د دا دی غرزنګ د پرمختګ لپاره ډېر تدبیرونه سنجول شوي او پدې لار کې دیون لپاره ډېرې کا کوي خوري شوې دي د دې غورزنګ مخکړه یو مېرمند دا یو پاکه پوها الیمه او دیندار مېرمند دا مېرمند نازو نومه دا چبیا نازو انا شوا او دا یو د لوی ملي عتل او د وتکی غورزنګ مشر میرویسنی کوي وروزه او ملي مبارزه تایوه هسهو مہرمن ازو د پشتنو د و محالی واکمن ملہی توخی لوروا د دی دیپلار هغه وخت د غزنی تر جل جلد جلدک دا توخيو اونورو کومونو مشری او واکمنی درلوده او په بش پړخ پلوا کوي حکومت کا و سلطان ملخی توحید خپل لور لاروزن 13 کړي سر ازیا تامینه درلوده د لالوستو ميرمنو او سپینجيرو قلام او څخه دکړه کوله او د دین بنیاډونه او ارکان 13 کول او همي د ادب ښکولاوي او نازکۍ 13 د کوله او ادبی آثار یلستل نازو نړ مخه شزاوا کلاچه د دی پلار سلطان ملخی توخی سره غره تنځډې له دشمنانو سره په جګړه کې مرشو او د دیور اور آجی عادل د پلار دغه شخص تل لپاره جګړې تولاړ نو د کلا او کور ساتلې نازو ته پریشو دل د پومېډانا ثور را پور تکړه تر ملایکړه د دربار د سپایانو مشریه په لاس کې واخیستا اوله جنگیالو جنگیالو ځوانانو سراي کور او کلا د دښمنانو لټړه کا وساتل په بشپړ تدبیري نظامي ادارا کول او لخکره د خپل واکمنۍ د ساتنې لپاره تنظیمول او بو بوله یې ورکول بوله یې ورکولې د دې اما حمده تدبیر تور او میډا نه وچ خپلې سیمایي وساتله او د خپل ورور په غياب کې په نشټون کې یې خپلواکمنی سمبال کړه او دشمن ته یې موخه ورنکړه چې د دوی خپلواک حکومت زیان واړوي او یا یې لمنځوي شي نازو په شجاعت او میډانا سرویره په سخاوت ملمستیا غریب پالنه اوله بې وزل سره پمرسته کولو کې هم نام تو او مشورو دی د لوی لارې پر سر ویلو یا کلا درلوده دلتبتل ډېر ډوډۍ او خاډو په خېدل مسافر او غریبان بچي پلار ته ریدل هم دلتب په پالل کېدل ډوډۍ باور کول کېدلا هوسه شپه به 13 ول حتا دا مسافر او سوداګرو لوی لوی قافلې براتلې د نازو په کلا به 13 ول شپه به 13 ول او بیا په خپل سفر روانېدل هر ورځ به په سونو ملمانه نازو په کلا کې پالل او دیبه یې په خپل اوال اخر حتا ځنې کسان بچي به وزلي او غریبان وو ديب پر ډوډي برسيرا کالي هم ور کول او مرسته به يور سره کوله په دې ترتیب د دې د سخاوت او لورينه نوم ل خیبر تر کو سانه خپور شو او خلک بلا ل ل رضايونو نه ددي لمرسته نه د برخمن کې دل ل پاره ورته راتل سوال د سلطان ملخی توخي په گاونډ کې دوتکو یو کورانه و, و چې د هوتکو خاني او مشري درلوده د خاني د کرم خان هو تک لخوا جوړه شوې و کرم خان د سلطان ملخی توخي معاصر و او د شالم خان په نامي یو زوی درلود کرم خان د سلطان ملخی توخي تر مړینه وروسته د دل زوی عادل خان خپل زوی شالم خان ته بیبی نازو وغهسته او د پښتونود د دې دوړو مشر, مشر, مشر مشرو کورنوی ترمنز د خې خې تړون وشه او په خې خې دوړو کورنوی خپل وسره وکړه بیبی نازو د کرم خان زوی شالم خان ته په درانو مراسم ورواده شوه او د دوړو د واکمنۍ او نفوس په صحا کې خواشی او خاط نامی وښوا بيبي نازو د پښتونولو دوت سره سم په اتڼو او ډنګ ډنګ واده او د دل پر ځای د شالم د کور ډېوښوا دې چې په او تدویر شجاعت او سخاوت ټول درلودل په نوي کور کې هم بش پړواک او اختیار په کار لاس پورې کړ بيبي نازو دیندارا صالحہ او عابده سجوا نو خپل اولادونو ته یي ټولو عمر په او داسه شیدې ورکول او په بسم الله او الحمدلله یي لویول کله یي چ پکورکی لمړنۍ زوی پیدا شون او میر وس خان یې نوم بریکې شو شیخ بیٹنی رحمت الله علیه په خوب ولید نو په خوب کې داسې وصیت ورته وکړل دا زوی ښه تربيت کړه چلوشي لوې کارونه کا. به وکه په زیارت د بیت الله شریو بزان مشرف کا اول نسل به دا سه په چاان پیدا شي چې دین به راښان کا هم هغه او جنازو انا میرويس نیکه پالنې او روزنې ته ځانګړې پملرنه کول او په لالو لالو کې بای تل تل کین ورته کوو زویا د شیخ بیٹنی نیکه رحمت الله علی لا کول استاپ مخک لوی کارونه دی نو چ لوی شه د خدای عبادت او د خلکو خدمت کوا ته خدای د دې لپاره پیدا کړي چ لوی کارونه تر سره کړي او د خدای مخلوق ستا په خدمت هو سا او حرام شي د بیتنی نکده وصیت او داغو نخو لا عمله چې د پ مخ کې وی نازو انا لدنه ډیره هیل او میدونه درلودل نو لدی عملایه په دینات او عبادت لو یاوه د دین فرایز ټول په وکلنی کې وروخو دل او, ورو او ترمنظم روزنه لاندې یونیو همداو چمیرویس چې بیا روزته خلقو د نیکل ک ورکړ خپل د ژوند هر ګام شمېرلی او سنجولې اخو ده او په هر ګام کې به حد څکوله چا هغه هدف ته ځان ورنږدې کړي چې شیخ بیٹنینی کډ د دمور نازو انا ته په خوب کې ویلې وو نو لام دې عمله به د تل د مور دمړې نه ورسته هم د وصیت تکرار تکرار وو او ویل بای اس ما مور ماته دلوی کارونو د تر سره کولو وصیت ز کړي دی ز باید امه غسه کارونه وکړم کله چې بری تور اسې په وادي آزاد کړنو د شکر سجده یوکړه او وی ویل خدای دا هغه کار و چې ما ته مور سپارله او وصیت یې را تکړی وو د خوستا د بندگانو خدمت وو چې ما تر سره کړ نازو انا د دیندارۍ شجاعت سخاوت او علم د درنو صفاتونو ترڅنګ له ادب سره وم جوړه علاقه او مینه درلوده نه یوازې دا چې ادبی مطالعه به یې کوله بلکه پخپلا یا هم شیرونه ویل په پښتو ژبه یې د لوی خدای ډیر ستاینه کړی وی او همدونه یې ویلیو د دی ډیر اشعار ویل چې یو دیوان تر جوړ شو او شمره یې 200 بیتونو تر رسیدله چې پخپلو اشعار کوي خان نکات ادا کړی او داسې خواغه اشعار یې ویلیو چې ناری نه هم داسې اشعار نشي ویلې د پټه خزانه د لیکلو پر وخت د دی یو خواږه څلوريزه د ټاپي د پټه خزانه مولف محمد او تک د خپل پلار محمد داوود او تک لخله چورتا یاد والی کلی دا د ډیر خولي رباعي دا چې د ژوند فلسفه یې په خواږه ادبي ژبه کې رنگ غشتیدا سحر گا و د نرګس لمه لانده چاچ کی چاچ کی ی لستر گو چچې دو ماویل چدی ښکولې ګله ولې جاړې د ویل ژوند مې دی و خوله خندې ده د دا یوداسه فلسفه ده چې د نور و متفکر و انسانانو زین تهوم تن تدای کیږي هم دا و 14 زو انا 200 کال وروستا دا شلمې پړې متفکر او فلسف علامه اقبالوم دې توړته مطلب په خپل شعر کې د توارد په ډول ادا کړی او راوړی دي شهبزار نالید ابر بهار کې ان ژوندۍ غره تا فهیمن فهیم است درخوشید برق سبق سیر گوفت خطا کرده یي خندا یګډم است خوبیا هم د نازو انا د شیر نازکی او لطافت پرزیات زکالم اقبال د وریځړه یعنی د باران ساس کی د ژړه نقشه بللې خو نازو انا بیا د پره ساس کی چې د وبولا تبخيرنه تر لاسه کیږي او ډیر لطیف کیږي د ژړه د سیمبول لپاره کارولې دي هو زه انا هغه مور و چې په یو لاس یې زنګو زنګवला او په بل لاس یې جهان و, و زنګاو مننه